نز فلسفیم خلق نز لیوانیم یو غریب بچے زد پختون د پلار گنیم واڑا میں یاران دیو دخمن میں چرت نشتا زد زان دخمن یم پخ پل زان دیر مڑن کم چی 41 سال بعد گیٹ ٹو گیدرنگ دے او زمونگ دا 1982 دا بیچ دا سینس کلاس سٹوڈنٹ سٹوڈنٹ نہ بلکہ کدو تا دا ملغلر نم ورکما خدا بم دا روغ نبی رشا بوی کیا غدل ترا غن دی او مونگ دا یو بل دا ملاقاتون نا مستفید کی گو و چونکہ پروگرام آغاز دے دا دے پروگرام دا پارا دار پروگرام چی کی گی دا غی دا پارا دے او مشر ضرورت تی دا دغی پروگرام دا مشرے دا پارا د دې پروګرام د صدارت لپاره د صدارت څوکې لپاره زه د شمشاد علي نوم چې هغه زموږ ملګری دی الله دې ولسیت ورکړي هغه ته خواست کوم چې سټیج ته راشي او دا خپله کوڅه سنبال کړي زمونږ نعمت حسین او په ایجوکیشن کې ماسټر دی زمونږ ډېر خوږ ملګری دی او ډېر محنت یې په دې پروګرام کړی دی هغه ته خواست کوم چې راشي او سټیج ته خپله کوڅه ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے کار کو ماں او آنند کم اور اچھے دا نو دا سچ دی دا کریڈٹ زمونگا یا مدسین بھائی تھی جی دکا چکا دے مرگری دا گروپ نوی جو ہوگا نو دمائی سونا خیلی مونگا نو یو دے شوی دکا 41 سالو شونو او پہ 41 سال کے دمائی سونا خیلی مونگا چاپتا علی خان او دا کم لوکل مرگری چی دی یو بلتا صرف دا چی لاس چود کو دا لارے ناو سلام علیکم بس آغام سلام کے داو یا کدھ چی غم خوا دی یو بل سرا میلاو شو خود چی میلاوی دل ندی شوی نو زه هو ټول مرګرو ته هر کلی هم وایم او بل د ټول مرګرو شکریا دا کومه زیات تر مرګری چې دا د لری لری زګون راغلی دي بل نن سبا چې دی هر کس چې دی نو هغه دونه ناوزګار دی چې هیڅ چا سره ټیم نشته خو دا کم ټیم چې تاسو یې مرګرو وشو نو په دې هم تاسو شکریا دا کوم مونږ خو لوکل یو راغلی یو دا مرګری وو بس هغه دوی یو دغه کوو شکر دی هغه ونډه وشوله او الله پاک دی هغه وخت راولي چې مونږ یو روغ یو د یو بل سره ملاویږو ملاقات کیږي یو بل په دغه خاطې نه خبرو اوسه پورې مونږ د یو بل دا مړی د ژوندي نو خبر نه د یو بل نه خبرو چې دا بنیا ادم ژوندي دی که مړ دی ٹھیک شوه اوس دې ګروپ کې به مونږ ته یو بل ته دا پته ولګي چې یاره زموږ مرګري څوک شته خدا نه خواسته چا څه بیماري راغله یا څه غم وشو نو کوشش به کوو چې رسېدی شو یو بل ته به ځان رسو دا یو دغه زما تجویز دی کوم چې دا دغه بحثي د ګروپ د طرف نه دی سکول ته مشترکه د یو ګپ ته کوم چې هغه باندې هغه موږ د سټال کو ولی خان او هغه باندې موږ کوم څه بحثي د مرګرو طرف نه هغه وروسته ما پس هغه باندې کوم مشوره باندې هم دا نه چې بچا باندې دی هغه قدغنی وای دی سکول موږ ډیر سره کړی موږ نن جوګه کړی چې په دې معاشره کې خپه عزت ژوند تیرو نو موږ د سکول له لګ دی ولې نه او چې یو یادګار د 1982 د ګروپ د ملګرو طرف نه موږ دا یو شي سپاره د سکول دا چې راته د جوړو دي پر سپاره په رمانه مشوره مانی کې کې خو د لچرا سونګ زمګه درې سیکشن وي ای بی سی او په دې کې آرټس باندې مرګري مو نو دا چې ټول لا جمع کینو تقریبا 150 160 دی بیا جوړېدل نو بیا دا د غو چې راله کبه دې کې صرف د ساينس باندې موږ په دې معنی په لال فوکس کو ځکه چې دې په سره ډېر دغه وا را به تا نو هغه ګروپ موږ جوړ کو او هغه شکر دې نن چې دې دے حتی دا دی ورسی تو جن بھائی داری 41 سال بعد ٹول دیرو برگرو پا کیو بل دا سر نولی دلے لکا ما پا کم سلو پینزم برگری بیخی نولی دی داگے نباد کنا 1982 نباد او پا اول زلمانی منگا لکا بشیر شو امتیاز شو مرگری دوانور دا منگا لکا اسماعیل شو دا ما نولی دلی دا دا آگا نباد ما لکا پا اول زلولی دلی ٹول رو مخی خوزا دا دی ٹول مرگرو لیر شکریہ دا کن چې دې پر دې ځان کا ځان باندې شرکت کو او دې پروګرام یې یو رونق ورکړ په دې نه علاوه مونږ ډېر ښه ټایم په دې سکول کې پاس شوو او ډېر ښه استادان مو هغه وو چې دا به دی باندې بل پروګرام کې شامل وو ان شاء الله په دې نه علاوه مونږ ان شاء الله د یو بل سره خرابې تاسو
دغم خدانا بروبل خبرو او ان شاء الله جدا مخکین دا پروگرام جاری ساتو شکریہ دا ما چرته پر دنیا کې نه په اخبار کې نه په کتاب کې کتلو چې 41 سال بعد بده سي مرګري را یوځي کیږي او غي بده یو بسرا تعارف کیږي دا ول خو دې شکریہ ادا کو او بل دې خپل حضور نعمت حسین او ولام اکبر او متبر علی خان خاص کر امیر زمان دې شکریہ ادا کوم چې دې دا خپل پروګرام او د سي په د یو ائیډیا جوړ کړو دا پروګرام جوړ کو دا مخکې موږ غوړې د اسلامي کالج د مرګري برا غونډې د یونیورسيټي کې مختلفو ولګه د سي دې طرف د خبرې چرته نه و او دویمه خبره دا چې دا استادان بیا دې نوزه پکې سانګلو استاد خصوصي تا وراو د محمد استاد اوسه مردي شو پچوي دي اغا څنګه د والیبال مشر او ډیر قابل استاد او ډیر تکړه او د امتیاز او دا بشیر خصوصي شکریا دا کوم چې دوی راغلي دي باقي ټول څونه ملګری چې دي څنګه نو د دې ټول ملګرو شکریا دا کوم سره د الټاپ او حکومت سیبو نو ډیر مهرباني زمانوم امیر رحمان دی خلک راته امیر خان وي دا ستارت نه بده مشهور یم علي خان اغا مرور دی وانه دې سکول نه په 81 82 کې یو دې میټرک مخړې دي او مطلب دا ټول زمو هغه ګروپ مرګری دي چنن را سره ټول په یو ځای مې اج خو یو تن میلاویږي خدا سي یو ځای نیو میلاو شي نو ډیر د خوشاله موقع ده چې ټول یو دې شو مته یو بس را داسې پروګرام دا برقرار ساتل پکار دي چې خامخا یو بس رابطه هم ساتو او داسې پروګرامونه کوو نو زموږ د پرور ډیر خوشاله خبرې ده السلام علیکم ټول مرګرو شکریا ادا کوم زمانو احسان الله دې دلاله استاد وې ما 1982 کې د ټول مرګرو سره یو ځل دغه ټک خړې دي او په ایجوکیشن ډپارټمنټ کې ټیچر یې ما مهرباني زمانم عبد اللطیف ته او د دې سکول نه فارغ شوم او د سورن يم په جی پی سربټ کې په پی سی ٹی پوسټ باندې ډیوټي کوم زمانم پیر تیر محمود دی ولې دی پیر کامل حسین درګه وښندې ما او پیرانو خاندان سره د اړیکو ساتو او په وګدا کې جونیئر انجینر یم درګه او راهوس کې نو پرزنت ډیوټي دا او اول خدای دې ټول مرګرو چا چې موږ دې انیشیټیو واغسته دا ټول مرګري دا ګیدرینګ رنج کړی دی زړه د کومې نه وته یعنی مبارکیم ورکوم او سلام وته مو ما او زمونږ هغه استادان کم چې دنیا کې اوس نشته دي هغه کې اکثر وفات شوی دي عبد الستار صاحب او محمد امین صاحب مانو نیاز محمد ایجوکیشن سره تعلق ساتم فیچر یم زه رټول ملګرو ډیر شکریا ده کوم چې موږ ته دعوت راکو یو به سره میلاو شو یو به سره پیژن کړو شو الله دې راټول خل دې ولدا دې بیا د پاره موږ یو به سره میلاو کې ډیر مې باندې د مانو شکر الله دې د ګل عثمان خلو سیدن کې ما دا کوم ناس ملګری شې دي نو دا ټول موږ یو خپل خپلې یو د 1982 نو د ګروپ ته مشرانو ته وی ته په خیراله مبارکي وي چې د دې سيو ګیدرینګ جوړ کو او یو زته مونږ را ټول کو باز د 10 مرګري پکې وو چې زما خواته چې دا کم احمد خان صاحب ناس ته د ډېر مود په پخوت کې ډېر کړي په دې ماده اوسه پورې چرته نه دي نو دا ولنې زلو چې په دې کې د زو سر زمون ملاقات وشو او دا زما د لړۍ ارمان مو چې را احمد خان صاحب دی وینم چې دا بز سنگ وینم نو دا دې ګروپ په ذریعہ باندې دې مولوی ګور ډېر مهرباني او څنګه چې ملګری وي په پخوت کې اوسه او دا بجلی د محکمې سره تعلق دی او لسم می چې ګم دینو د دې سکون نه کړو سن باسي کې څنګه چې ملګرو وي او زه د ګروپ ته د ایډمن والو ډیر شکریا ده کوم ځکه چې زما پر ریکوست باندې دې دا پروګرام رنګ کو ځکه چې زما چټي ډیره مختصر وا یو لس ورځې دوه پی چټي وا نو زه ډیر شکریا ده کوم چې زما دا زما پر ریکوست باندې دې دا پروګرام رنګ کو او د سکول سره زما ډیره دلی واپس تګی دا ځکه چې زما پیدایښ هم تقریبا د دې سکول نه هغه چې ګم دې روډ نه هغه زموږ کور او بچپن می لسم چې ګم دې او ټول وخت زما دلته کې تیر شوی دی نو ډیر دلی واپس تګی مې دې سکول سره نو بیا ته د خپل ټول مرګرو شکریا ده کوم چې ټول غل دا پروګرام اٹینډ کو ډیر مهرباني سلام علیکم زما کریم خان لم دی او ایجوکیشن ډپارټمنټ سره متعلق دی او درګه کالج کې پروفیسر یم او د ټول مرګرو او زموږ مخکې دي سره تعارف شوی دی خبر کې بیا هم که صدغې نو هغه ته مونږ تابعدار یو او ډیر خو خوشاله یو دلې کې چې زموږ دا پروګرام دلې کې مرګور ارنج کړی دی خصوصا نعمت حسین او متبر خان سی او علي خان دلې او غیر اسمن چې موږ مرګري دي ډیرو خو پروګرام یو کو بده کې تقریبا 10 12 کسان دسی دي چې تقریبا ما اوس وړي دل ډیر مو د پستا غسن بیا سینه پس مایله وړي دل
نو مون خوشاله یو زټول مرګلو ته په دې خوشاله کې سلام کوم چې یاره دی دمر را غون کړ دا مرګری خپل مرګری دا بیره غون کړ مدلې شي دې سره یو انټرکشن وشو او مونږ به ان شاء الله اندام دې پروګرامونو کې شرکت کوو د خیره چې قسم خدمات یا به مونږ کوو ته ټینګ دې د مې دې چې دمتې ما د پېښه په لحاظ باندې چې زما تعلق د ایجوکیشن سره دی په ګون نمبر مې د سکول دندې کې مستنه په 1982 کې موږ د دې سکول نه مټرک کړی او موږ د دې سکول ته د پنځم نه دلته راغلي کار وخت د پنځم نه خلک شته موږ هاي سکول تر اخره د پنځم نه تر والا د لسان پر سبق موږ په دې سکول کې ویلي د هغه نه علاوه د دې ملګرو ټول شکریا ادا کوم چې را په دې دغه باندې په لړ خیال باندې د خپل ملګري راغلي دي او دلته کې ګیدرینګ کړی او چا چې دا ګروپ جوړ کړی دا ډیر شکریا ادا کوم چې دا ټول ملګري زموږ شي دا غي راغون پیلا او یو ځای کړل هلن کې پیغام خاله کې موږ ټول دی علاقې خلک زیات ملاوي ویډیو پر سره او په دې کې ځینې ځینې ملګري د سول کدا زموږ د ملګري چې د احمد خان یاد کړو یا زموږ د دیر د ملګري چې تم دی یاد کړو دا د ځینې ملګري چې کدا موږ ډیر مدفس شو دي موږ الله تعالی نه دا سوال کوم چې الله تعالی دې زموږ د ګروپ هم دغه سي ژوندۍ لري تر ملګري زموږ هم لري اوبه ته پاکو بخي او زموږ د غونډه دی الله تعالی آباد لري امين تمانو خپل قوم دې درګه اوسې دین کې یم د دې سکول نه په باسي کې مټرک کړی دي او دا ټول ملګری راغون شوی دي یو د خوشاله مو پدا او زه ټیګ سره تعلق ساتم مهرباني کوم تمانو او دا هر څه تاسو دې کې ما او زه ګډیر زیات خوشاري تقریبا د بیا شي دواله د وسه په دغه د مدیر نن د خیره یو ځای شو یو بل سره ملاقات شو یو بل نم دالوال د تاسو کو او ډیر ډیر خوشاله شو او ټول مرګلو ته زړه دي د واسه زمانوم عبد القیوم له مونږ د دې سکول سټوډنټانو په 1982 کې او دې مرګرو دا پروګرام جوړ کړو چې ډیر مودو شو ملاقات نه دي شوی د دې مرګرو سره خو ملاقات کیږي خو ډیر سره نه کیږي دا یو مکمل په لاس را لاله امون کې د یو ورځې کمات د الفاظ مو سره نشته دي او پیری دي مرګورو لا صحت او ژوندګي ورکی دا ملاقاتونه دي زنګ په ژوندګي کې بار بار راشي بل دا دوه خبرې وي تعارف او سلام مانو خلیل روان دي د باندې اوسیدونکو یم او د دې سکول سټوډنټ یم د 1982 په نام کیومږه زه خو اول د ټولو ملګرو ډیر شکریا ادا کوم چې کوم دا پروګرام چې دینو دا ارنج کړی دی او دا ملګری را غونټړي دی او دا ډیر د خوشاله خبره ده زمون د فار د فخر خبر دا ډیر مرګری پکې 40 سال بعد ورینو ملاقات وشو بلکه په جنګلون ډېر په ګران سره دا وی سره کیږي عبد الله شان احمد ارین کوټه توې دین کې ما په 1982 کې به د سکول نه مټرک کړو او په ایئر فورس کې نوکر شوم او په 2000 کې ریټایر شوم او ډېر خوشاله ورو ډېر خوشاله شوم چې یو خزرلو خپل مرګور سره میلاو شو او الله دې اورد هر کله راولیو اما خلیل الرحمن نوم دی حسورن یم 1982 کې منځل تک ټولو مرګور سره مټرک کړی او بیا دن تک پروجیکټونو کې سب انجینر پاتې شوم وسو ایک سب انجینئر دا ټول شکر الحمدلله دا ټول مرګر راغون شو او دلته کې دا پروګرام جوړ شو په ټول نصیحت ورکړي الله دې منل دی اجي محمد مینوم دی او د خدای کیو سیدون کې ما او په 1981 کې مو چې کله اتم پاس کړلو د خرکی کلینا نو بس هم 81 کې په مارچ کې به های سکول ته راغلم سکول هغه ولې نه دغه ورځې به چرالم ملګری به کیو ډیر خدای دې ټول خوشاله او خدای باندې دې د چا چا ارګنایز کړی دا خاص کر نعمت حسین او انور علی خان د ملګری دې دې ډیر مشکور زګه چې دا وړو وړو لکان راغلی خپل خپل مشمان او اوس دا چې سګور ټول سپینګری سپینګری او الحمدلله ټول پکې پکټ پکټ حدود دې سپکې لاده پکې ور دي شر دا پکې سره ټیر شي هم دي اوس چا پکې خپل باندې ټیر ما اگست دې نو زبا علی خان نوم دې زو او د ګړی عثمان خیر اوس دین کې ما او دل تبدی سکول کې په درګه های سکول کې مونږه لسن پاس کړی په 1982 کې د اتمه پورې تعلیم مونږه په خپل کلی کې په ګړی عثمان خیر کې وکړو په 1980 کې دلته مونږ داخله واغستا نو په 81 کې مونږ هم وکړو او په 82 کې لسن وکړو زما نوم پیر فضل پران کلری اوس دین کې دې سکول نوم 1982 کې دا مټرک کړ ملګری خو ډېر دا ملګری چې کوم نن دی انوال کړی په دې پروګرام کې نو دا زموږ د سیم ګروپ
نو ډېر خوشاله ما او ډېر دا زمما لپاره ډېر خوشاله مقام دی چې دا او نن سبا دې واپس کې ډیوټي دا څنګه دې مرګرو ډېر خایا او ګارو کوچې دا تقریبا 40-41 سال بعد موږ تاوان کړو او د یو بل سره ملاقات وشو ډېر مرګري ښه داسې دي چې لکه موږ یې نو راینو په دې ځای علاقې دي او ځینې داسې دي چې د لر علاقو دي نو هغوی موږ ډېره موده خوس ولیدل او ډېر خوشحاله شو الله مې نوم دی او په 1982 کې د سکول نه د میټرک نه موږ فارغ شوي یو خو زه د دې خپلو ملګرو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې دوی دا زاړه یادونه را تازه کړل او هغه لکه دا بوډاګانې په هلکانو کې بدل کړل او دې ټولو منور خان مې نوم دی د قدم خیلي کلي اوسیدونکی یم کله چې موږ څلورم جمعات پاس کړو په 15 جمعات کې بیا موږ په ورتیر په میډل سکول کې اډمیشن وکړو چونکه زما والد صاحب مسافر خان مرحوم الله دې مغفرت نصیب کړي هغوی په وخت کې د میډل هډماسټر نو هغوی یو کال پس بیا پروموشن شو هډماسټر پوسټ جوړ کړو یو کال پس بیا د درګه سلطان په شپږم جمعات کې مې داخله واخیسته د شپږم جمعات تر دسو پورې بیا په دې سکول کې موږ وو په 1982 کې بیا موږ د دې سکول نه فارغ شو تقریبا د هغه وخت غربت دور ما به 100 کیلومتر پیاده مزل دې سکول ته یو طرفه او 100 کیلومتر بل طرفه کوو دا هغه وخت چې کوم زموږ استادانو هغه ډېر زیات مهنت کش وو او د الله پاک په فضل او هغوی د مهنت کش مهنت په وجه باندې نن موږ د دې مقام کې بلې معاشره کې ډېر خپل د عزت زندگی تیرو هغوی د ذکر اجتماعي پیش کړو څوک چې نه دي هغوی لپاره د بخښنې سوال کوم او زموږ د دې پروګرام د اغاز چې زموږ د کوم کسانو کړه دې کمیټې ممبران ته خصوصا نعمت حسین ته زخم تحسین پیش کوم چې هغوی دونه په مشکل باندې دا پروګرام ارینج کوو د هر یو کس ته موبایل نمبر یې پیدا کړ هغوی سره رابطه وکړه او هغوی ته دا اډوایس ورکوم چې هغه په مستقبل کې دا پروګرام جاری وساتي دا 41 سال بعد د مرګرو دا جوړ کو پارټي جوړ کړه ډیر وخت شو دا ګورنمنت های سکول درګې را تاسو د سال مخکې مې څنګه چې دا یو مرکو کو او بیا یو بل سره به تنه وکړي ډیر مرګري په کې باکم رسیدي دی دا دی په السلام علیکم روح الامین د دوه بندې اٹ فیلز اوسم تو لانگ جرنی اف 41 ایئرز آلموسٹ او خپل باندې ما دا سو ډیر سوچ کوم چیر کله یوازې چیر د غسی د دې مرګر ګروپ ځکه ډیفرنٹ ګروپ زمونږ جوړ دي د مرګر او د یونیورسيټي د افیس مختلف ګروپس دي نو دې باره کې به ما سوچ کوم او تھینکس ټو نعمت حسین صاحب دا انیشیټیو هغه واغستلا او ډیر مود بعد چې نو آلموسٹ 41 ایئرز چې دین بعد د ټول مرګري ملاوي ډېر مزر اعلی الله دې چې دین د دې ټول یو بل سره مرګتیا او د غسی اتفاق لري ټول دې الله صحت ورکړي او د سکول یادونه ډېر زیات چې دین او د مرګر سره بچل پاک ټیم کې بالکل ډېر ډېر ینګسترز ټول 16 15 او 17 کې د ایج کې وو او اوس ماشاءالله ټول سپینګری او بغیر وختو نه زیات پکې تھینک یو سو مچ ٹو نعمت حسین علی خان میر زمان ویل آرگنائز زمان منور دے دے شریف آباد اسیدن کے د ټولو ملګرو خصوصا د دې نعمت حسین صاحب د دې زمان علی خان دې ډېر ډېر مننه چې دا مرګري ډېر په خواره او په کړاو سره راغونډ کړ دوی داسې یو کار وکړو لکه په للمه کې چې خوشي بوټي ولاړې کنه او څو کله په لوټه کې وګوي چې واغه اوبه هغه بوټي ته ورواچي او بوټي په تازه شي دوی دغه کار وکړو او الله دې ولدې اجر ورکړي او الله دې زمونږ د غونډه او د ملګرتیا هم دغه شانته قائمه دایمه لري او څوک په بیماران دې الله دې ولې شفا ورکړي کله چا څه ضرورتونه الله دې ولې ضرورتونه پوره کړي زه په اخره کې د بارمن بهر ځي باغ شیر وایم وې دومره نر یم چې زمرې د برې تونسم دومره نر یم چې زمرې د برې تونسم چې لاره کې مړ پروت دی ژوندې نه طرفه خوشامدید واما خاص کر کم چې د لری لری نه مرګری راغلی دی نو دغه مرګری زموږ د پاره ډیر دغه دی احمد خان د بار نه راغلی دی پروګرام د پاره سیټینګ کړی دی راغلی دی بشیر احمد شو امتیاز احمد شو د بل ورو د پاره موږ په دوا کې موږ نه ير شو جاوید احمد نو هغه با ان پکې دغه ښه خدا سیدا چې دا 82 نه بعد مطلب دای چې 41 سال شو موږ د دې سکول نه پتا سو ګوره نو ټول ماشومان او ډېر اوس د دې ټول په سپینو ګیرو باندې
او زه لکه په داسې ماشوم په مونږ کې حاجی محمد پنکې کېجو د کچات نه مونږ باندې نه ریدو ډېر زیات کنه نو داسې دا چې مونږ یو کس ریدو هغه نه وای یو مینه نو مونږ چې کله آغاز د سکول اوشو کنه نو هغه ادنان مونږ د ادنان رفیع الله زمالا رور میر خان حاجی محمد مونږ 55 56 کسان غالبا چې د ادنان شروع شي او بیا مونږ د سکول کې ډېر ښه وخت تیر کړی دی زه چې رالما دې سکول ته نو مونږ په دې های سکول کې زمونږ چې د خرکی نه راتلو نو مونږ کې حاجی محمد چې دی نو دا زمونږ لیډر و او دې په مونږ کې قابل ترین د خرکی سکول نه مونږ سره راغلی و خو زه امین استاد ته دا دغه کوم چې مونږ دلته هغه سره بیا دلته سبق شروع کړو او ما کې لکه په اتم نه نهم نه بیا دلته یو کرج پیدا شو مونږ هغه مطلب دی چې د سکول په ساینس ګروپ کې لکه داسې یو سټیج ته بیا ورسېدو چې لکه ښه وه مونږ په کې خپل ما اوس د هغې نه بعد سیول انجینیرنګ کړی دی او په اریګیشن ډیپارټمنټ کې نن سبا گریډ 19 سپرنټینډنټ انجینیر پوسټ باندې کار کوم چې هغې یو داسې کردار ادا کړو چې نن سبا خلک په مخ کې دي خو شاته نه ګوري او هغې په شا باندې راغلل او د بحث او د کسې بحث د وخت هغه یاد یې را تازه کړو هغه سکول او هغه ګروپ بندي او هغه ګپ شپ او هغه ماحول یې جوړ کړ چې کوم په کسې بحث یې کړ نو زه یم چې ډېر زیات شکریې اهل بجري زما اوس دې نه پس زه خپل تعارف وکړم زما نوم نورالباقی دی او د وزیر آباد اوسېدونکی یم بنیادی طور د خان رباب اوسېدونکی یم او اوس په P60 پوسټ باندې په باډوان کې چې کوم دې په سرویس باندې مرګرو کې زه د نعمت حسین صاحب ډېر زیات مننه کوم شکریا ده کوم چې ما ته لاول کال دیو کړو او نمبر ناشنا او ما یې نعمت حسین یې ما یې نه کا و مې نه پیژان دی د مسلم نه مې نمبر چا والے راګه ما ټیک شو کلاس پیلو نو په دې کې د دې ټول مرګرو د علي خان مظفر خان میر زمان خان د دې ټول مرګرو لاس ته او ډیر ډیر مننه شو خوشاله ځکه ما زما خلی 1982 کې د سکول جوړ شو په 52 کې د سکول جوړ شو دي او تر اوسه پورې په داسې پروګرام کې چانل کې په زرګونو په لکونو خلک وته او دا د یو څو کسانو تر اکیډیټ دي خو دې خوشاله وبا صاحب محمد یعقوب یم د قندره د سکول کې یو انسټیټیوټ کې دا ملګری دي یې سره هم دغه کړو ډېر کوم چیز نه کړې او دا هغې خپل پروګرام دی ټول ملګري په کې شرکت وکړو نز فلسفیم خلق نز لیوانیم یو غریب بچے زد پختون د پلار گنیم واڑا می یاران دی یو دخمن می چرت نشتا زد زان دخمن یم پخپل زان دیر مڑنے یم بازی زے کی لگ بازی کی دیر یم خدے لوے کڑے خیال میں د سبا دے پیدا شوے پرونے یم خاندنن مکڑا غم ناد سبا خاندنن مکڑا غم ناد سبا تب ہوئے گی دپ تیرا دا دنیا تب ہوئے گی دپ تیرا دا دنیا سبا خپو ہے گی دپتی
دنیا خبو هيگي د پتیرا دا دنیا پدے کے زمونگا دا 82 کلاس سینس سٹوڈنٹ گیٹ ٹو گیدرنگ پروگرام ہو او دا بلڈنگ شو جی دا پخوا پا پینزم کلاس میں شروع شوئے ہو او دا سی پینزم شپگم وم اتم نحم لسم سیکشن وائز نو پاخر کے بات پدے بوتا ان کے دے او پاگا لسم کلاس کے بات آخر کے لکمونگا پخپلا پا دا ہم ایک یو پدے کے دے کی رمون جی نمرگری دا سی گی جاوی دا پینزم کلاس قدل تینتر شوئے جن مرگری دا سی چا پا نائن کی دلتا انٹر شویو نو دا نن آغا کلاس تے کلاس تا دے خوی او ملغلری دی او آغا دے نعمت حسین سے او واتس اپ گروپ جوڑ کرے دے نو آغا مونگا پاگے باندے را ٹولی کری دی او ملغلر دے کار سو دا ملغلر تاریخ کشنا پا کمی نو دا غزا مونگا آغا کلاس مرگری دی مونگا نن پا دے کے دا تقریبا دا سی 12 فروری 2023 بروز اتفار نن دلتا زمونگا دست نوال فین پوری و ارینج پروگرام ہو زالی خان یما دی ایرگیشن ڈیپارٹمنٹ کے اسی ہم او دلتا مونگا دا خرکی سکلنا ایٹ مونگا لتا پاس کو نائنٹ لمونگا دلتا رالو دا زینی مرگری نعمد حسین دلی دا نور مرگری زمون متبر دلی دا ففت نو او مونگا بیا دی جائن کو پا نائنٹ کے او دا دا زمونگا ایگزامینیشن حال سر اس مونگا روانیو دلتا مونگا دا میٹرک ایگزام ورکڑے دے او دا میٹرک ایگزام مونږ د دې سکول نه وګری چې کمره غونډ شوې دي نو دا په 1980 کې چې دي نو دا ټولو د مختلف کلو نه د ګړی عثماني خیل د آرین کوټ نه د ورتیر نه دوبندې قدم خیلا میردی خرکی د دې نه ټول را یوځای شوي او دلته به نه هم کې چې کوم دی اوسه داخله میلاو شه څه خو زه د سکول خپل واړو دا په دې څنګه را نږدې کې په درګې کې دا هاي سکول د درګې دا یو بس زمونږ هغه کلاس او د هغې شرافت او مرګرتیا او معصومیت لکه هغه وخت او د دې وخت چې موږ موازینه وګورو هغه داسې ورورولي وه او مینه وه محبت وه کنځلې سپکې وه خو په کلاس کې نننی کلاس ته چې موږ د لسم نه هم وګورو که نه نو ډېر زیات فرق و استادان صاحبان زمونږ ډېر با اخلاقه ډېر محنتیانه او زبردست او موږ د دیر بالا وسې حسابېږي د هغې نه راغلي په هغه وخت کې هلته ساینس ټیچر نه و زمونږ نو د سینس د ویلو د پاره چې کوم دی زموږ سره دا یو چانس و چې دلته به درګۍ کې هاسټل هم و د دې سکول سره نو موږ دلته کې راغډېره مزې او زاړه یادونه هم تازه کړه زما طرف او ټولو ملګرو ته مبارکي او زما طرف او سلام او ډاکټر څنګه د ملګرو خبرې وکړې ټولې څنګه د پنځم نه زموږ دلته سټارټ اغستو بیا چې دین موږ به اکثر راځو اکثر پیدا سکول وه داسې و دا بس موږ به اکثر داسې و چې راغلی جو نو بیا د استادانو یو هغه یار او یو هغه به و اکثر به موږ دا کوشش کوو چې علاوه زما یو بل کشر ورور دی ډاکټر عبدالشکور په یو ټي کې نن پروفیسر دی 21 سکیل کې هغه په 1995 کې سکول نه بلکې بورډ کې پوزیشن و نو دا زموږ لپاره ډېر د فخر او د خوشحالۍ خبره زمونږ ټول مرګري دا موجود دي او ځکه دا ووایم چې موږ نن هر څومره د الله پاک شکریا ادا کړو نه به کمی او که څومره موږ خوشحاله که زه دا ووایم چې زمونږ ژوند د نن نه دوه کاله سیوا شو نو دا به غلطه نه وي مرګري ټول ریفرش شو الله دې آباد ساتي الله دې خوشحاله ساتي الله دې په ورور کې برکت واچي امین ثم امین نن کوم پروګرام چې څنګه وشو د 1982 زمونږ میټرک ګروپ وو نو دا دوم دا گروپ ما جوړ کړیو په واتس اپ بسې د غب شپ د لپاره ما جوړ کړیو خو دې ته چې کوم عملی شکل مونږ نن ور واچولې شو نو په هغه کې مونږ درې څلور مرګرو لکه میټینګ وکړو هغه منیجمنت کمیټي چې باید غلام اکبر ډاکټر صاحب دی علی رحمان اے سی میر زمان دا ټیمبر اسوسیشن بزنسمن دی زه نعمت حسین ارماسر او ریټایر خونه مالا شکر دی لاد درې کال مې نوکری پاتې شو جی متبر خان نو مونږه خو میټینګ وکړو چې به پروګرام وکړو چې لږ ډېر پاینا سم وکړو خو چې دې دا څومره دا پروګرام میټیریلایز کړی دی عملی شکل ولدي سونه ورکړې دا هغې که مونږ دا دا سپند کړو نو هغه دا امیر زمان خان دی دا ټول کار ده کړی دی ځکه چې دا هر څه په خپل سره اغوستي دي وخم دا اغوستې وه وروجې هم دا اغوستي
خپل گاڑی کی راوڑی ہر سے راوڑی دی سپیشل راوڑی سا بالٹی دا ورتے نے سپیشل مالٹی اگستنی نو لکتا بغیر صدغنا ایگزاجریشن بغیر صد ایگزاجریشن دا امیر زمان چ دی دا ټول دا میٹی وی لیس کڑے دے کنا او امن شکل چ ور کڑے دے نن پروگرام کے مناقض چ دے ہولی سوری کریڈٹ امیر زمان تے وسلام